الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل د پیغام پښتو ټي وي ګرانو محترمو سامعين او ناظرینو ز احسان الله شراني د پروګرام ل ژوند سخند واخې سره ستاسو په عالی خدمت کې حاضر یم هيلالم چيتا سوبروغ جوړ خوشاله ياستا محترم ناظرين او سامعين اسلام یو داسي انساني معاشره په وجود کې راوستل غواړي چې په هغه کې عادلوي انصاف وي او د هغه معاشري ټول وسیدون کې د هر قسم فتنه او فساد د ظلم او د قتل او مقاتلې او د بد امني د هر شکل څخه محفوظ وي اسلام چې کله د انساني معاشري اصلاح کول غواړي نو دا غو طریقې کار دادې چې هغه بنیا دي عوامل حغه بنیادی اسباب حغه وجوهات چې کوم د انسان په معاشرتی ژوند کې فساد یا خرابې راولي د هغو نشاندې کوي حغه و انسانانو تورشکاري چې انسانانو د شین و پیجنې دا وجوهات او دا اسباب د دوه ادراک وکړي د دوه احساس وکړي چې کوم و انسانی معاشره ته خلل ور پیدا کوي پاغه کې فساد پیدا کوي پاغه کې ظلم او زیادتی پیدا کوي او د خرابې مختلف اشكال چې په معاشريه کې موج وینو د دغو بنیادی اسباب او وجوهات چې دي دغه نشاندي اسلام کوي نو اسلام یو قرامنه یو خوشحاله یو ترقی یافتہ یو داسه انساني معاشره جوړول غواړي په کوم انساني معاشره کې چې کوم انسانان اوسې حق د اطمینان ژوند تیر کړي حق د یو امن ژوند تیر کړي هغه یو داسه ژوند تیر کړي چې هغه دا یو بل د پاره انسانان د یو بل په حق کې مفید ثابت سي بزاید دې چې یو بل ته نقصان دي ثابت سی یو بل ته تاوانونه نقصانونه ورسی اسلام د انساني معاشري افرادو یعنی د عقيدي او د اعمالو داسي یو اصلاح ورکوي یو داسي اصلاحي پروجرام ورکوي چې پاغه کې د معاشري هر فرد بل فرد لپاره د فائده ذریعہ جوړ شي نه د نقصان او د تباهي او د هلاکت ذریعہ جوړه سیاغه انسان د بل د پاره نور قران عظیم هاغ عوامل هاغ اسباب هاغ وجوهات چې وس شنهکه مترقی او خوشاله او پر امنه معاشره تشکلي دغه نشانه او مستکی او دغه عوامله سیلو عامل سکم د انساني معاشري د تشکیل او دغه د مضبوطي او دغه د خوشحالي اسباب دې دا غوسه یو سبب دا شو ولې دی قران چې تاسو غواړئ چې یو شمع معاشره جوړ کړي یو شی انساني سوسايټي تاسو تشکیل کوي دا غه د پارا دا ضروري ده چې تاسو په دي خپل معاشره کې عدل عام کې عدل د پال دستی ورکي عدل د خپل اعمال او افعال او تعلقات او بنیاد وګرزوي نو تاسو په معاشره کې چې دا کم د فساد او د تخریبکاری کم اشكال یا کم علامات چې دي دغه په پخپله خاتمه وسی ظلم یو داسې کیفیت دی چې د ټول معاشرتي فسادات جړ او بنیاد دی عادل یو داسې کیفیت دی چې د تعمیر او د ترقې او د خوشحالي او د امن ضمانت کوي نو الله تعالی موږ پردا مکلف کړي چې مسلمان به د عدل د عادل خواشمندې دې په انصاف تالبګاری او د عدالت او انصاف د لپاره همیشا یعنی د هغه پلوی بی د هغه غښتون کوي بی او د ظلم او د بی‌انصافی هر شکل دغه څخه بدې نفرت کوي نو الله تعالی فرمایي ان الله یامرکم بشکا ای مسلمانانو الله وتعالی ستاسو دغه حکم درکې ان تؤدوا الامانات الى اهلها چتاسی أمانتنا وهغه چاته وسپاری کم چي ددي امانتو دسپارلو استحقاق لري كم چي ذي اهل دي واذا حكمتم بين الناس هر کله چي تاسو د انسانانو په مابین کې یو فیصله فیصله ان تحكموا بالعدل دا عدل مطابق دیغه فیصله کله چې تاسو د خلکو د معاملاتو فیصله کوي نو لازم ده چې هغه فیصله د عادل او د انصاف او د حق حقیقت مطابق هغه فیصله وسی نو نتیجه به چی شي نتیجه به د هغ حق عادل او د انصاف د رویش په نتیجه کې به ستاسې د معاشرې سره هغه ټول مفاسد هغه ټول خرابياني د ظلم هغه ټول شکلونه چکمه د انساني معاشره د پاره د تباهي او د علاقه زراعي دي دغه خاتمه په خپلوس اسلام د انسانيت اصلاح دا سينه کی چې وزا غري عريزي چند اقدامات واخلي او بیا دا و بولې چې د خبره حل سوا بلکې هغه بنیادونه هغه بنیادی وجوهات او اسباب تلاش کول په کار دي کم چې په معاشره کې یا تعمیري سوچ پیدا کوي یا تخریبي سوچ پیدا کوي کم چې معاشره کامیابی ترسي یا ناکامۍ ترسي نو د اسلام بنیادي تعلیمات د معاشره په اړه کې دا سړي چې تاسې خرابي په افرادو کې یا په بازی طبقاتو کې مغواړي بلکې د معاشره په جړکې د معاشره چې کوم بنیادونه دي تاسو دهغه اصلاح وکړي دهغه اصلاح یو ځان طریقه ده چې تاسو په عدل و انصاف قائم کړي او د عدل و انصاف مطابق د خلکو په وكي کې آية وکړي په الله تعالى ارشاد فرماي يا أيها الذين امنوا ای أي إِيمَانٌ ایمان خوندانو كونوا قوامين لله شهداء بالقسط تاسي هميشة دا عدل أو دا إنصاف باندي قائم أوسي أو دا عدل أو دا إنصاف قواهان أوسي ولا يجرمنكم شناء قوم او تاسدي مجبور نکی تاسدي اماده نکی د یو قوم دښمنه پردا خبره باندې علا الا تعذل ش تاسو عادل او انصاف پرځدی یعنی عادل او انصاف هر ځای کې مطلوب دی په هر ځای کې مقصود دی حتی ک معامله د دښمن سره یې معامله د مخالف سره یې حتا ترداشه دا پوری کستا د سر یعنی دشمن ویلا هم په هیز د مسلمان ستا په زړه کې ستا په دماغ کې ستا په قلب کې بدغه د پاره د دا انصاف داعیه موجوده چې تب هر ځای د انصاف او د عدل خواهانی دا عدل او د انصاف گواهه به دا عدل او د انصاف چې کومه تقاضی دغه پوره کول کې به نو الله تعالی فرمایي چې تاسو د یو قوم د یو غرو دښمنۍ پر دې باندې آماده نه کی چې تاسو د عدالت لار پرېږدي د انصاف لار پرېږدي او د ظلم او د بی‌انصافۍ پر لار باندې روان سي نو عدالت او انصاف په هر ځای کې مطلوب دي فيوبل آياتك الله تعالى ذاس إرشاد فرمي وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربة دا عادل أو إنصاف خبره كوي دا عادل إنصاف تقاضيه پورك حتى كا دا خبلوانو دا رشتدارانو دا متعلقينو دا أقرباو معاملات لاهم يعني بالفرض و تكدير ستاي دي ست یو قریبی دوست یا تعلقدار انسان د دی هغه صدا به انصافی ارتكاب سوی دی د ظلم ارتكاب سوی دی اوس وخت د گواہی دی ته گواهه نو د مسلمان په حیثیت پر تا دا لازم ده چې ته د عادل خبر کوا ده انصاف خبر کوا ده حق او د حقیقت خبر کوا ده صداقت خبر کوا اگر چې پدی کې ست خپل ذاتی نقصان وی اگر چې پدې کې ستاسو قربان او درشتهداران یو نقصان وي ستاسو قربان او درشتهدارانو نقصان یا استخپل ذاتی نقصان برداشت ک مگر د عدل لار م پرځده د انصاف لار م پرځده د حق او د حقیقت لار م پرځده وا اذا قلتم کلا چې تاسو یو خبر کوی یو کلام کوی فعدلو په خبرو کې هم د عدل او د انصاف هغه معیار شې د هغه قائم ساتي ولو کان ذا قربا اگر کې چه چه دا کوم قابل فارق چدی چې د کوم خلاف تا گواهی ورکې یا د حق او د حقیقت په خبره کې دا غنو نقصان دی دا نقصان ګوارا کا برداشت کړه دا ستا د ایمان تقاضا ده دا ستا د دین او د اسلام تقاضا ده چې ته به د عادل رویش اختیارې په سوره الصاد کې الله تعالی د مختلفو انبیاو ذکر کړی دی په غوځه کې الله تعالی د دا حضرت داوود علی السلام د ذکر په ځمکه ارشاد فرمایي يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض أي داود عليه السلام بشك مجتاسي قرزويل أستا خليفة في الأرض فمزكك دا خلافة منصب مدرك فحكم بين الناس بالعدل أي داود عليه السلام دا منصب دا, دا خلافة منصب دا دي دا تقاضى دا فحكم بين الناس بالحق چته د خلکو په مابین کې د حق او د انصاف مطابق فیصله وکه نو د آیت زمورستی د حکمرانانو د لپاره د صاحب منصب افرادو د لپاره یو لاهی عمل دی قران دا تقاضا کوي اسلام دا تقاضا کوي چې کم سړی د مسلمانانو د من پر د حاکمیت پر منصب فائزي د واقع او د اختیار واګي د پلاسي او خلک د خپل معاملات او د فیصله د لپاره ودت رجوع کړي نو د دوی فریضه او ځمداری دا ده چې دوی به هر فیصله د انسانانو په مابین کې د حق او د انصاف او د عدل د اصول مطابق کړي کله د غره ویشو د حکمرانانو او لعوام سره نو دا ملک دا قوم دا معاشره دا بیا څوک نشي خرابولی په کوم معاشره کې چې عدل مضبوط وي حغه معاشره ور سره مضبوطه په کوم ځای کې چې عادل کمزور وي حل تاغه معاشره شته د دا غو بنیادی ور سره کمزوري سي نو په کم ملک او په کم قوم او په کم انساني معاشره کې چې و عادل تباله د استحاصیلي انصاف عام وي حکمرانان عادلي او کوم صاحبه منصب افراد چې دی با اختیار انسانان چې دی د غو په اذهانو کې د غو په اعمالو کې عادل او انصاف موجود وي دا سیم معاشره بیا څوک نشي خرابولای دا سیم معاشره بیا له ترقې څوک نشي منکولای دا سیم معاشره پخې کې بعد فساد اشكال پخپل ختميږي نو زموږ ورونو که موږ دا وغواړو چې موږ د خپل معاشرت استحکام ورکو موږ د خپل معاشره مضبوطه کوو موږ د خپل معاشرت ترقې ورکو او موږ د خپل معاشره کې د فساد او د بگاړ او د تخریب کاری حغه ټول اشكال او صورتونه او علامات ختم کو د هغه واحد طریقه دا, دا چې مر دلته وعدل ته باله دستور عطا کو او مر انصاف چدي پر غبن کاربنسو او مر د عدل انصاف او عدل انصاف نظام د خپلې ژوندۍ پټول شوبو کې هغه جری او سارکو او د عدل او انصاف لارچدا هغه د کامیابی لاردا حغه د الله درځامنډي لري ارده حغه د معاشري د خوشحالي او د ترقی لري ارده حغه د معاشري د دفاع او د معاشري د قوت او د مضبوطي د زریعه په تور مو استعمالولای شو کوم ملک چې د عدل او انصاف ګهواره okay. وي د هاغه او سیدون کې خلک به هميشه د اطمینان ژوند تري حغه به د اعتماد ژوند تري حغه د یو بل سمیا شکایتونه نکړي شکوي نکړي هغه بیا د یو بل خلاف محض ارای نکړي هغه ملک بیا د نزاعات سره د جګړو سره د دا دا داو سره او د فساد د هر شکلو سره چې دی مامون او محفوظ وي نو زموږه ستاسي په هڅه مسلمان د فرزه جوړیږي قران او حدیث او اسلامي تعلیمات موږ پر دا مکلفه کوي چې موږ د قیام عدالت لپاره دنظامي عادل د پاره د انصاف د قیام او د نظام د پاره خپل تمام وسایل بروي کار راولو زموش په زهنو کې د عادل طرفداري موجوده زموش په خبرو کې د عادل او د انصاف ه تقاضي پوره کیږي زموش په ورويو په معاملات کې چې موږ یې دوبل سرکو باید چې موږ د عادل او د انصاف تقاضي پوره کو قرآن کریم یعنی هغه دتبو انسانانو چې کوم ازدواج زوندې پاغه کې له هم بی‌انصافی نخوا شي او داغه اجازه نور کی او پر میړه او پر شزه پر دواړو یا د حرامه کړی دا چې دوی د یو بل سره د انصاف د اصول مطابق ژوند دیر کی قرآنی کریم کم ځای چې د تعدد ازواج مسله بیان کړي دا پاغه کې دا فرمایلی دي و ان خفتم الا تعدل فواحده ک تاسو پر دا خبر و بیرېږي چې تاسو د کثرت ازدواج په صورت کې عدل و انصاف شدي او داغه تقاضيه نه سي پوره کولاي نو بياتاسه تعدد ازوات فر جاي فواحده پر يواب اندي چې دي اکتفا وکي ولي چې عدل و انصاف قائمه ول ډير زياد ضروري دي په کور کې هم په ادارو کې هم په د فاترو کې هم په معاملات کې هم په اخلاق کې هم او د انسانانو چې کم متنازع مسائل دي پاغو کې هم کومه ځده عدل و انصاف او قوت رجوع وکو نظم د ير تاسې مشکل مسایل چې موږ نه حل کولای د عادل او د انصاف لاري هغه مسایل او مشکلات موږ مش حل کولای شو د عادل دونه اهميتي چې په قرآنی کریم کې الله تعالی په سوره بقره کې کوم آیه دین چې دی په هغه کې الله تعالی ارشاد فرمایي یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمن فکتبو وليكتب بینکم کاتب بالعدل اذا ایمان والو کله چ تاسو یو مالک عاملا د پور پتور کوي اذا تا داینتم بدین الى اجل مسمم تری وقت مقرره پوری د یو پور معامله استاس په مابین کی نو باید فقط بوو چ تاسو هغه ولیکئ دا لیکل چ دي د عام د دا عادل انصاف یو تقاضه ده چې بیا به دا, دا معامله کلیری ده به واضحه ده به یعنی په دې کې بس ابهام شکل موجود ني وليكتب بينكم بالعدل. دا دا كاتب بالعدل او استاذ دا د پور معامله چكلا یو کاتب لکي استاذ د بهامت رضامندي بعد وليكتب بينكم كاتب بالعدل نو دا کاتب دا, دا كتابت د عادل مطابق وکي د عادل د اصول مطابق د کتابت سره ورسي نو زمورنو کپکمو معاشره کې دعدل او د انصاف نظام مروجی د انسانانو معاملات دعدل او د انصاف د تقاضو مطابق پرکېږي عدل يفعالي او په عدالت کې کم خلک گواهی ورکي هاغه هم دعدل پهلویاني کم وکیل چې پر دې بحث کوي هاغه د انصاف او دعدل پلوي نو هیڅ خبره نه ده چې د انسانانو معاملات په دعدل او د انصاف د اصول مطابق اغه پایتور سیږي او دا انساني معاشره به ډيره خوشاله سوکاله پر امنه مطمئنه معاشره جن جوړ سي الله تعالی دې موږ ته توفيق نسب كي چې موږغه ټول تعلیمات خپل کو په خپل عمل کې راولو په خپل معاشره کې راولو د خپل ژوند هيسه جوړ کو کم چو موږ ته په ژوند کې خجلت راکې کم چو موږ ته په ژوند کې راحت راکې کم چو موږ ته را امن راکې كم تشم مجموعه عشره د فساد ل طول باك پاک او صاف ساعتي الله تعالى دي پر إسلامي تعليمات و عمل او توفيق راكي واخير دعوانا ان الحمد لله رب العالمين